دا بعض کسان موبایل لوالی د شپې چې کله تکه توره تیاره شي او کټ کې سملي یا بطلایي کې او خبره صرف د ده او د رب العالمین په منځ کې نو بیا به پې د زنانو تصویران رواړی. او چې کله ورسره په خوا کې پلار ناسي یا ورسره رور ناسي یا استاذ ناسي عالم ناسي یا ښځه ناستی نو بیا دغه شینه نه ګوري. خو چې کله معامله صرف د ده او د رب العالمین په منځ کې راشي نو بیا دی هر څه ګوري. په خوله باندې اګر که دی دا نه وایي خو د دې حالاتو نه دا معلومیږي چې دی د دې مخلوقاتو قدر د رب العالمین نه زیات کوي، ځکه که د ده په زړه کې د رب العالمین قدر د مخلوقاتو نه ډېر وی د مخلوقاتو په مخ کې دی ګناه نه کوي، د رب العالمین په مخ کې ګناه څنګه کوي دی؟ د دې بار بار کتو سره د ټي وي ډش انټرنیټ موبایل د دې سره د رب العالمین هغه قدر هغه اکرام هغه تعظیم هغه زموږ د زړونو نه څه دی هغه وتی دی. رب العالمین د داسې خلکو خبره کړې ده، دا کوم چې د مخلوقاتو په مخ کې ګناهونه نه کوي د رب العالمین په مخ کې بیې بالکل کوي. الله سوي د هغه مبارک کې یستغفون من الناس، یستغفون من الناس چې ګناه کوي سبد عمل کوي د خلکو نه یېریږي د خلکو نه پټیږي د عمل چاته ښکاره کوي نه. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. الله أكبر. يستخفون من الناس د خلکو نه پټیږي د خلکو نه یریږي د خلکو نه حیا کوي د خلکو نه شرم کوي د خلکو قدر کوي د خلکو احترام کوي. ولا یستخفون من الله خو دا قدر دا حیا دا شرم دا یره الله وي دا زمانه نه کوي او دا خبره وګوره الله پخپله کوي. الله اکبر. قسم ګیله چې دې خلکو کې پیدا کړي رب العالمین دي هغه رب دی او په خوله باندې وایي موږ مؤمنان یو موږ مسلمانان یو موږ د الله نه یریږو او د مخلوقاتو قدر یې په زړه کې شته او زمانه نه یریږي. الله وایي هغه الله چې د هغه علم د هغه لیده د هغه اورېده دا په هر ځای کې دی، یعنی یو ځای کې هم دوی د الله نه بچ کېدی نه شي. نو بیا په آخره کې دا خبره کړې ده وکان الله بما یعملون محیطا، دسې ګوره الله نه دي ویلي څه چې دوی کوي زه پرې پوه یم، دسې نه دي ویلي وایي څه چې دوی کوي ما راګیر کړي دي، داسې بالکل مې ګیرا اچولی ده دې انسانانو ته په یو ځای کې نه شي بچ کېدی. په دې ټیم کې د سره دا سوچ نه چې یو رب دی په عرش له پاسه او هغه ماته ګوري. حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې نیمه شپه یې تکه توره شپه او تک تور میږې او په توره ګټه باندې روان او دا ګټه مینه رب العالمین د عرش نه د دې میږي د قدمونو اواز اوري او دا میږي یني چې په دې موبایل کې او په دې ډش باندې د چینلې ګوري او په ټي وي باندې ریموټ د سرلس ګوري تا نیس. عائشه رضی الله عنها وایي کله چې هغه زنانه په رسول الله پسې راله خوله او یا رسول الله زما خاون ماته ویلي چې ته په ما حرام یې نه هغې رسول صلی الله علیه وسلم ته یا رسول الله وایي خاوند راته دا خبره کړې ده خو ته راله سهل وګوره. نو رسول صلی الله علیه وسلم وایي زه خو رضا نه خبرې نه شم کولی. الله څه نه دي ویلي خیر هغه لګیا او د رسول سره یا رسول الله بوډۍ یم او یا رسول الله هم بوډا دی او یا رسول الله بچی مې دي او دا به ضایع شي او خبره جړلې روانه شوه. او په دې منځ منځ کې دا وایي زه خپل شکایت رب العالمین ته کومه نه بس څنګه چې دا وته په دغه ټیم کې په رسول صلی الله علیه وسلم باندې وحي راله. نوحي لا سوى حلال ولا يتغوك يدي. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها. قد سمع الله اي پیغمبر ما ورد دي زنانا خبر دا تاسر ايج خبري كوري. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها تاسر ايج خوان مبارك ماري زي كولي ما ورد يا خبري وتشتكي إلى الله أو شكايتك لو مات شكايتنا كول وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما
او الله يستاسو دا خبري ووريدي تاو تم سوية بغمرا ما ووريدي اغي جي سوية من ووريدي عائشة رضي الله عنها وي باك دي اغزاد ازت والا دي اغزاد اوچت ذات تي زرور ذات تي چي دا عرشنا پا ووس مانونو لباس عرش تي پا غي لباس الله دي دا اغزينا الله وي دا دي زنانا خبري ووريدي او زي او كوتا اقواهوما و دا غي دا واز ما تسهي نراتو الله اكبر دا رب ستا دا کارونه نینی تیجی که ستا دا خبری نوری چی تی پا دی موبایل و پا انترنیت بانی که ننسبا والله العظیم دا خبر دا سر منت گناه نخکاری جرد زنانه تصویر راغی بس گناه کاری جا دا بلکلو سر دیسی عدد شو دیسی دا زنانه سر پردی زنانه سر چیتنگ کول دا غی سر درداشه کول دا غی سر خبری کول دا دیسی عام شوی دا ولیادو بالله بدي بالله نخب كي دالله نيني يواغ انسان دي جب تورو تيرو كي پروت تي ده پردوز زنانو سر خبری كي يواغ انسان دي جي زان لي يوازي ناس تي نفر ديش كي پلم رالا ولي ده زمان تفسطول ونو ترى نصيحت ده زمان تفسطول ده زنان نصيحت چرت گوره پا موبایل كي یا پا انترنیت كي یا پا تیو ديش ماني چه ده غلط سويني وانا گوري گوره چه تا زنانو تا شران زن سو ونسا تی گوره یو رز روان دا سوی رب العالمین دا غورز مبارکی یوم تبل السرائر پا غورز بانی چه پسینو کسی دی اللہ یا غبر او باس او پا غورز بانی سجر انسانانو نپوت و غبر سکی ابر اخکار کی اللہ سوی ووضع الكتاب کتاب بکی خودشی کتاب مطلب عمل نامه قیامت پورز و دا بگره من طول بو بدا غورز ولاد یو لغر توغر نحسونه تا پخپو بم پیزار نیسن چه دا مور دا خیلت نو دا قشم رب العالمین تا ولاد پا نمبر نمبر با هر انسان تا عمل نامور کرده کی اللہ وی ووضع الكتاب فتر المجرمین مشفقین مما فی اللہ وی پیغمبر مجرمان با پا اور سخ یرکی پا دی کتاب کی جدن نسلی دین با پا یرکی ولی زکر چی پا کتاب کی دن نلی کلی دی چی دشپی چی کل دی پا کٹ کی سملا ستون و پلمون کتل پا کتاب کی لی کلی شیوی دی چی دد جنانو تصوران کتل پا کتاب کی دا خبرشتی چی دا دی شراولو پا غی کی ڈرامی و پلمون و سندری دا کتی پا کتاب کی دا طول خبری لی کلی شیوی دی کن اوی بچی زمان دا پار تبایی دا ويقولون يا ويلتنا زمان دا پارت تبايدنا ولي تبايد استاذ ربارا ما لهذا الكتاب دي كتاب لو يسجل شو دي قد ورشو ما لهذا الكتاب وكتاب لسي چل لي كتاب لچل نري چل تال شو دي تتقو علماء دا خبر بهن كلينو قرآن كي ونا حديثون كي ونا دا علماء وازون بغشوي نو چی گوره دار سے لکلے کی گی دا لکلے کی دا دیب عیسابی دا دیب کتابی اللہ با دن تپوس کئی تانا با جواب غواری یا با جنت تزی یا با جہنم تزی دا خبر اولی علماء بین کری نیس ما لی هذا الكتاب سی جلے کتاب لہ اولی ندیب سوی لا یغادر صغیرتا ولا کبیرتا الا احصاها اللہ وی وی دوی بوی چی دی کتاب لسی چل شوری دو خونه وڑا پر خبر پر خود دی وڑا غٹا پر خود دی ووجدو ما عملو حاضرا هر سبب گیری کلی شوی ولی اللہ هر سبب گیری کلی شوی ولا یظلم ربک حدا ستا رب ویلی چا سر ظلم نکینو چی سبال سوکو ونوی چی ما دا کار نرے کرے وچ دیزی که دی مجرم وی چی دیکی غٹم دا وڑم دا نولی ستا دا موبایل کتب بگنی لکلی شوی دا انترنیت چی تا گوری دا یوٹیوب چی گوری زرد بار بار دا خبر کون گوری دا پتو گناون نزان لری ساتی دا پتو گناون نزان لری ساتی حدیث براتو ام دیر عجیبه حدیث تا دا ثوبان رضی اللہ عنه لأعلمن اقواما من امتی یأتون یوم القیامة رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی ویزب دی خپل امت کی داس کسان پیجنما چی دوی با دا قیامت بورد رازی بحسنات دنیا نیکانی برزن سر روڑی امثال جبال اتحامه اتحامه دا غرونه چی کم دی دا غرر غرونه
دغش النيكان بدنس الروري فيجعلها الله هباء منثورا اللاب ولدا نيكان دي سوال وزي ختم بيكي ولا لكن ما لوتش دي جداكي كنا ما لوتش جداكي جداكي جوال وزي سيشي اخ كارمنا ده اعمال بولا لا ده سيليريكي صحابو دي ده هكي شو جدا كم بدبخت انسانان دي يو قاقي سريتي نيكي وسر سر شتين جهنم تلال ده ده بدي خبر سوك دمرا نخب كي خو نيكي وسر نوا كنا خو يو سري ده نيكي وسر شتيا بي نيكي معمولي نيكي ندا ده غرور بشان نيكياني دي ده اعمال ختمي جي ولي ختمي ثوبان وي يا رسول الله صفهم لنا يا رسول الله ده انسانان من توخا جلهم لنا من تخكهرك ألا نكون منهم ونحن لا نعلم يا رسول الله دي سنتي من بكيمي ومن تبتني نكسان من توخا دي تغوكي رسول الله صلى الله عليه وسلم أما إنهم إخوانكم لما استشعروني بل تقوم لهم إنسانان دي تاسونا بأي تاسونا بأيهم تاسونا بفيداي يوشان إنسانان بي أو بأوجي ومن جلدتكم يو نسب يو إنسانان يو أسل لطور ويأخذون من الليل كما تأخذون منزون بمكي عبادتون بمكي لك سنك تاسو كوي روجيم نسي زكاتون مركي يا رسول الله نسي جلي ولا بيه كي زمان بشان دي أو زمان بشان أعمال كي نتاخد دين دار خلق دي مرز بكي سر مرز بكي شتيكنا ولكنهم أقوام فدا آغا قومون دي آغا خلق دي إذا خلو بمحارم الله انتهكوها رسول الله دا آغا خلق دي چي يوازي شي نبيد الله دي عزت سوت وزرني مخامخ دي خلق دي خوشي كلا يوازي شي رسول الله سرمي بيا وصر دا الله سوت ني چي كلا يوازي شي بيا وصر دا دين سوت ني كلا چي يوازي شي بيا وصر دا جنة ودا جهنم سوت ني دا حديث كوري او دا خبر وقرر خطرناك خبر زان سر زان خبر يا ساتي